الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. د مشکات شریف مقدمه کې د څلورو مباحثو تذکره شوی. اول بحث معنا لغوي او اصطلاحي د حدیث او وجه د تسمیه د حدیث په حدیث سره. دیم بحث فرق د حدیث، سنت، اثر او خبر په منځ کې. دریم بحث بعض اصطلاحات ضروریت چې متعلق دي د علم حدیث سره. څلورم بحث احوال د مؤلفینو د کتابونو چې المصابیح او مشکات دي، او د مشکات او د المصابیح د کتابونو متعلق تعریفي بیان. اول بحث مونږ کړو معنا لغوي اصطلاحي د حدیث او وجه د تسمیه د حدیث په حدیث سره. دیم بحث ته متوجه شئ. څلور الفاظ استعمالیږي: حدیث، سنت، اثر او خبر. د حدیث جمع احادیث، د سنت جمع سنن، د اثر جمع آثار او د خبر جمع اخبار. د حدیث بحث خو مخکې ذکر شو چې یا دا د صفت مشبه صیغه ده او یا د اسم مصدر دی او یا د حداثت نه ماخوذ دی او یا د حدوث نه ماخوذ دی. هغې کې بحث نه کوو. او دا مې درته ویلي چې د حدیث لفظ قرآن کریم کې 30 کرته راغلی او احادیث جمع 15 کرته راغلی. دیم لفظ د سنت دی. سنت دا ماخوذ دی د سنت طریقه. سنت طریقه پلانکې په لاره لاړو. سنت طریقه خلک کله وایي اذا سلکت طریقه، چې کله سړی په لاره رواني. د سنت جمع سنن راځي. طرایق سنت طریقې ته وایي، که محموده طریقه یو که مذمومه یي، که ښه طریقه یو که بده. خو فرق به په جمع کې، که سنن جمع ونو ښه طریقه ده او که سنن به فتح سین جمع ونو دا بدې طریقې ده. لکه تاسو به پوه سنن بدو طریقو ته وایي، طرق مذمومه، او سنن طرق محموده. سنت په معنا د شریعت سره هم راځي. سنت په معنا د تبعیت سره هم راځي او سنت په معنا د سیرت سره هم راځي. بعض عالمان وایي سنت مرادف دی د حدیث سره. اطلاق کېږي په ما دل علیه دلیل شرعی سره. سنت څه ته وایي؟ ما دل علیه دلیل شرعی، چې دلیل شرعی په څه دلالت کوي، دا سنت. دا دلیل شرعی سواء کان من الکتاب او من النبی او اجتهد فی الصحابه. چې دلیل د قرآن نه وي، که د نبی نه وي، او که د صحابي د اجتهاد نه دلیل دی، ټولو ته دغه ویل کېږي سنت. لکه جمع د مذهب شوه، دا سنت ده. دا خو صحابه هم کړې ده که نه؟ نو یا ټول خلک را جمع کول شو په یو قرت باندې، په یو حرف. قرآن خو به وو حرفونه نازل شوي، وانزل القرآن علی 7 احرف. تاسو په خبره پوه شئ. نو بیا سنت عام شو د حدیث نه. مونږ اهل سنت یو، ځکه چې سنت عام دی د چا نه؟ د حدیث نه. حدیث خو صرف قول او فعل د رسول الله ته وایي، او سنت ما ثبت من القرآن ته هم وایي، او سنت ما ثبت من قول النبي و فعله ته هم وایي، او سنت
ما ثبت من اجتهاد الصحابي ته هم وایي. هلکه به پوه شي زمونږ اهل سنت والجماعت یو، د سنت او د صحابه او د جماعت تابعدار. هلکه به پوه شئ. نو سنت عام شو د حدیث نه لغتا هم او مصداقا هم، او اطلاق د سنت په هغه مرتبه وستانی هم کیږي چې د واجب او د مستحب په منځ کې ده. بلکې واجب دی اولاد دی مستحب دی، دې ته هم سنت وایي. د خبر او اثر اطلاق اخبارو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او اخبارو د تابعین او صحابه کیږي. دا د محققینو رایه. بعضی وایي خبر عام دی د رسول الله خبرې ته هم وایي او د نورو خلکو خبرې ته هم، ځکه دې کتابونو کې به تاسو لیدلي اخبار الملوک الماضیه د تیرو بادشاهانو خبرې، نو اخبار عام د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه او د تابعین ټول په خبرو اطلاق کیږي، او اثر اطلاق د صحابي په قول او د صحابي په پیل کیږي. دی وجنا امام حافظ الحجت ابو جعفر الطحاوی امام طحاوی رحمه الله د دې وجنا خپل کتاب ته نوم ایښی دی شرح معانی الاثار. پدې کې آثار د نبی هم دي او آثار د صحابه او تابعین هم دي. نو آثار عام دي، د تابعین اقوال ته هم وایي او د رسول الله اقوال ته، د صحابه او ټول اقوال ته. دا دریم بحث و مختصر. دریم بحث بعض اصطلاحات ضروریت چې متعلق دي د علم حدیث سره. اصطلاحات چې متعلق دي د علم حدیث سره دا ډېر اوږد علم دی او ډېرې خبرې دي او زمونږ دا لږ وخت د دې برداشت او تحمل نشي کولی. البته دا اصطلاحات ضروریو کې به یو څلور اصطلاحات تاسو ته ذکر کوم. یو هغه اصطلاحات چې متعلق دي د مشتغلینو د حدیث سره. دیم نمبر هغه اصطلاحات چې متعلق دي په کتب الحدیث د حدیث کتابونو سره. دریم هغه اصطلاحات چې متعلق دي د رجالو د حدیث سره، رجال حدیث راویان. څلورم وجوه د تحمل حدیث، طریقې د تحمل حدیث. تحمل حدیث دې ته وایي چې استاد سبق وایي او طالب زده کی، بیا طالب شاګردانو له دا حدیث بیانوي. دا ځکه بیانوي چې دغه استاد نه دا د حدیث علم بار کړي ته تحمل حدیث وایي. او بیا چې هلته بیانوي دې ته ادا وایي، او دلته چې اوري دې ته سما وایي. سما، تحمل او ادا. صحیح شو. د تحمل د پاره کومې طریقې دي هغه به دې کې بیان شي. په کومه طریقه شاګرد د استاد نه حکایت کولی شي او د استاد سند ذکر کولی شي، د دې کوم طرق. دا څلور قسمه اصطلاحات ډېر ضروري دي. اول هغه اصطلاحات چې متعلق دي د مشتغلینو فی الحدیث، چې حدیثو کې څوک مشغولي. دا نمونه راځي المسند چاته وایي په دې مشتغلینو فی الحدیث کې چې حدیثو باندې خلک مشغولي. هلکه پلان کې مسند دی. مسند څه معنا؟ من یروي الحدیث باسناده، چې په خپل سند سره حدیث بیانوي دې ته مسند وایي. طبقات څه ته وایي؟ هلکه دا د تاسو په حدیث کې حدیثونو کې راشي دا پلان کې طبقې سړی دی. طبقه څه ته وایي؟ قوم من الروات تقاربوا فی السن والاسناد. د راویانو یوه ډله ده چې په عمر کې او په سندونو کې سره نږدې دي. یو استاد شاګردان، ورپسې د بل استاد شاګردان، د یوې زمانې خلک دې ته طبقه وایي. طالب الحدیث چاته وایي؟ المبتدی الراغب فی الحدیث. مبتدی ته چې
نوی شروع کړي او د حدیثو سره مینه یې دې ته طالب الحدیث وایي. محدث چاته وایي؟ الاستاذ الکامل. او شیخ او امام هم د محدث په معنا دی. شیخ، امام، محدث دا یو معنا ده. استاد کامل ته دا وایي. حافظ چاته وایي؟ یو د قرآن حافظي او یو د حدیثو حافظي. حافظ الحدیث. حافظ هو الذي احاط علمه بمئة ألف حديث رواية ودراية وجرحا وتعديلا. حافظ هغه چاته وایي چې 1,00,000 احادیث یادي سره د سند نه او سره د جرح او د تعدیل نه، دې ته حافظ حدیث وایي. داسې څوک شته دې وخت کې؟ حجت چاته وایي؟ حجت هو الذي احاط علمه ب300 ألف حديث رواية ودراية وجرحا وتعديلا. چې کم نه کم 3,00,000 احادیث یادي روایت سره او درایت او جرح او تعدیل سره، دې ته څه وایي؟ حجت ورته وایي. دې پسې بیا حاکم دی. حاکم چاته وایي؟ من احاط علمه بجميع الاحاديث متنا وسندا وجرحا وتعديلا. ټول احادیث زده متن په اعتبار سره، سند په اعتبار سره، د جرح او د تعدیل په اعتبار سره، دې ته څه وایي؟ دې ته حاکم وایي. ټول احادیث ولکه 53,000 دي. ټول احادیث یې تاسو یقین وکړئ چې دا احادیث نقل کول د محدثینو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او زموږ د دین معجزه. داسې عالمان تېر شوي ابو زرعه رازي چې لکونه احادیث ورته یاد. دویم اصطلاحات چې متعلق دي د کتبو د احادیثو سره، د حدیثو د کتابونو خپل نومونه دي. الجامع په حدیثو کې الجامع کوم کتاب ته وایي؟ هغه ته وایي چې په 2 بابونو مشتمل، 8 قسمه ابواب پکې، 8 فنون، سیرت دی پکې، توحیدی، احکامی، تفسیری، آدابی، فتنی، مناقبی، رقاق، د زړه نرمېدلو والا احادیث. دې ته جامع وایي. بخاری شریف جامع دی او ترمذی جامع دی، جامع ترمذی. او مسلم شریف جامع نه دی، صحیح دی خو جامع نه دی. ولې ځکه تفسیر پکې کم دی، 8 فنون پکې پوره نشته. خدای دې وکړي چې تاسو سر خلاص شوی. ورپسې سنن دي. سنن چاته وایي؟ سنن هغه حدیثو کتابونو ته وایي چې احادیث پکې د فقهي احکامو په ترتیب ذکر کیږي. لکه فقهي کتابونه چې ذکر کیږي، اول کتاب الطهارت، او بیا کتاب الصلاة، او بیا کتاب الزکات، او بیا کتاب الحج. احادیث کتابونو کې چې دا شان ترتیب دي د سنن وایي، لکه سنن ابي داود، سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ابن ماجه، دې ته سنن 4 وایي. ورپسې المسند. مسند د حدیث هغه کتاب ته وایي چې په دې کې احادیث په ترتیب د صحابه او ذکرې. ورپسې المعجم. د حدیثو په کتابونو کې معجم هغې ته وایي چې ترتیب د احادیثو په دې کې په ترتیب د اسماء د شیوخ سره، لکه معاجم د طبرانی. الجز. د حدیث هغه کتاب دی چې په یوې مسلې لیکل شوی، لکه جز القرات خلف الامام د امام بخاری، او جز د قرات خلف الامام د بیهقی، او جز د رفع الیدین د امام بخاری. رفع الیدین په مسله یو رساله لیکلې ده، دې ته جز وایي. جز الجز. المفرد څه ته وایي؟ چې د یو صحابي ټول روایات دي پکې. 40 کم حدیث کتاب ته وایي چې 40 حدیث پکې، لکه 40 د نبوي. مستدرک کم ته وایي چې د صحیحین نه کم کتابونه پاتې شوي، کم حدیث پاتې شوي، د هغوی په شرطونو پوره یو هی ذکر کړي، هغه د ذکر کې دې ته مستدرک وایي. لکه مستدرک د حاکم
او مستدرک د ابي عوانه. دریم اصطلاحات چې متعلق دي د رجالو د حدیث سره د راویانو سره. حدیث په اعتبار د عدد د رواتو سره منقسم دی دوه قسمونو ته. یو ته حدیث متواتر و یو ته حدیث خبر واحد یا احاد و. دا د اصولیینو خلاف تقسیم دی. اصولیین تسلیس کوي. اصولیین وی حدیث په درې قسمه دی: خبر واحد، خبر مشهور، خبر متواتر. او محدثین وی دو قسمه دی: خبر متواتر او خبر واحد. دی خبر مشهور د خبر واحد قسم دی. متواتر څه ته وایي؟ ما رواه عدد کثیر، چې ډېرو خلکو نقل کړی. څومره ډېرو؟ یستحیل العقل تواتؤهم علی الکذب، چې عقل د هغوی اتفاق په دروغو محال ګڼي. ویکون منتهى سندهم امرا حسیا، انتهای حسی. احاد څه ته وایي؟ ما لم یکن کذلک، چې دا شان نه. خبر متواتر بیا په څلور قسمه دی. یو ته متواتر بالاسناد وایي، چې سند په اعتبار سره متواتری. لکه دا حدیث: من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. دا حدیث متواتر بالاسناد. ابن صلاح په مقدمه کې وایي 2 صحابه او دا حدیث روایت کړی. یا حدیث د ختم نبوت دا متواتر دي. په دې کې تقریبا 150 سندونه راغلي، 150 روایات. یا حدیث د نزول د عیسی علیه السلام، یا حدیث د مسجد خفین، دا متواتر بالاسناد دي. دویم نمبر متواتر بالطبقه. متواتر بالطبقه دي تو ان يرويه طبقه عن طبقه بلا تعین اسناد. یوې طبقې د بلې طبقې نه روایت کړي، تعین د سند پکې نه وي. لکه تواتر د قرآن کریم متواتر دی په سند په اعتبار سره، طبقې په اعتبار سره. دریم نمبر متواتر بالتعامل دی. متواتر بالتعامل دی تو ای یتوارث عمل مما يتعلق بالشرائع والعبادات بين المسلمين في كل قرن من القرون. په هر زمانه کې د شریعت او د عبادت یو کاری او په تسلسل سره را رواني ګڼ خلک یې کوي چې اتفاق په دروغو نه کېږي. دې ته متواتر بالتعامل وایي. لکه تواتر د عمل پر الیدین، او یا تواتر د عمل په ترک در الیدین، یا اذان، خطبه، تراویح، دا ټول متواتر دي بالتعامل یا اذان. څلورم نمبر متواتر بالقدر المشترک دی. متواتر بالقدر المشترک دی ته وایي چې په یو سند سره وګوري نو آحاد دي، چې راجمع کړي نو متواتر ته جوړیږي. لکه شجاعت د علي رضی الله تعالی. علي رضی الله تعالی عنہ بهادر و. د دې قصې د بهادرۍ چې ګوري نو دا په اخبار احاد سره را نقل دي، خو چې ټول راجمع کړي متواتر ته جوړیږي. هلکه تاسو به پوهیږئ اخبار احاد دا خود متواتر څلور قسمونه وو: متواتر بالاسناد، متواتر بالطبقه، متواتر بالتعامل، متواتر بالقدر المشترک. دا اخبار احاد درې قسمونه دي. خبر واحد په درې قسمه دي: مشهور، عزیز، غریب. مشهور څه ته وایي؟ ما له طرق محصوره اکثر من اثنين. طرق محصوره، سندونه محصوری معلومه، خود دو ندیری، خو حتی تواتر ده نی رسیده. لکه المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. دا حدیث مشهور ده.
دیم نمبر عزیز دے. عزیز چاہتے ما یرویه اسنان عن اسنین فی کل طبقت، دو راویانو د دو نه په هره طبقه کې دو نه نقل کړي. لکه دا حدیث لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والدی و ولدی والناس اجمعین، دا عزیز دی. دیم نمبر غریب دی. غریب دی ته وایي ما یتفرد بروایت شخص واحد فی ای طبقه کان، په کومه طبقه کې چې وي خو یو سړی یو راوي روایت کړی دی ته غریب وایي. که متفرد به تابعی نو دا فرد مطلق دی، او که ددن احکته دا فرد نسبی دی. لکه انما الاعمال بالنیات والا حدیث دا غریب دی. الکه خبر واحد په قبولی که بنئی قبول، خبر واحد په قبلو د قبول د پاره اته شرطونه دي. سلور شرطونه په نفس خبر کې دي او سلور په مخبر یعنی راوی کې. په نفس خبر کې سلور شرطونه دي. اول شرط وروده غیر مخالف لکتاب الله، د کتاب الله مخالف بنئ. دویم وروده غیر مخالف لسنت المشهوره، د سنت مشهوره مخالف بنئ. دریم وروده فی حادثه لا تعم فیها البلوا، په داسې واقع کې به دا خبره واحد نه راغلی چې هغې کې عمومي بلوا وي. ځکه عمومي بلوا چې پکې خو پکار ده چې ډېرو راویانو روایت. څلورم وروده فی حادثه لم یظهر من الصحابه الاختلاف فیها، په داسې واقعه کې به نه چې د صحابو اختلاف وکړي او هغوی به دلیل نه نیولی. که داسې واقعه کې وو چې د صحابو پکې اختلاف وو او هغوی به دلیل نه نیولی، نو دا د دې دلیل دی چې دا خبره واحد صحیح نه دی. ځکه که دا وی نو نورو صحابو به دلیل نیولی وی که نه. هلکه پرې پوه شئ. لکه روافض چې د علي رضی الله تعالی عنہ حق د امامت او د وصیت چې نبی علیہ السلام ته وصیت کړی او زمانه وروسته به ته خلیفه یې، دا حدیث نقل کوي. دا خبر واحد دی او مقبول نه دی، مردود دی. ولې؟ ځکه دا داسې واقعه کې راغلی دی چې هغې کې چې خلافت واقعه ده، مسله ده، حادثه ده، او په خلافت کې د صحابه او اختلاف او په استخلاف کې چې د رسول الله نه وروسته به خلیفه څوک، سقیفه بني ساعده کې اختلاف بیا ختم شو که نه. ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره بیعت وشو، نو په اختلاف کې راغله، نورو صحابو په احتجاج نه کوو او دوی ته راورسېده. نو معلومه شوه چې دا خبر واحد خب نه دی. او څلور شرطونه به په راوي کې هله به خبر واحد قبلېږي. اول شرط اسلام، دویم شرط عدالت، دریم شرط عقل کامل، څلورم شرط ضبط. هلکه کوم اخبار احاد چې مقبول دي هغه څلور قسمه دي. څلور تاسو ته به د نورو کتابونو د حدیثو کې راشي. یو ته صحیح لذاته وایي، بل ته صحیح لغیره وایي، بل ته حسن لذاته وایي، بل ته حسن لغیره وایي. دا څلور قسمونه د خبر مقبول، خبر واحد مقبول قسمونه دي. خدای دې وکړي چې تاسو پرې پوه شوي یئ. یو بل تقسیم په حدیث کې په اعتبار د اتصال د سند او انقطاع سره، دا آخري بحث دی. مسند کم حدیث ته وایي؟ مسند متصل سنده مرفوعا الى النبي صلی الله علیه وسلم، چې سند نبی علیہ السلام ته رسیدلی دی حدیث ته مسند وایي. متصل چاته وایي؟ دا حدیث به متصل دی، متصل سنده الى رسول الله، ستانه نبی علیہ السلام ته سند رسیدلی دی ته متصل وایي.
مرفوع چاته وای ما وزي الى النبي صلی الله علیه وسلم چې نبی علیہ السلام ته نسبت وشي ته وایي چې قال النبي صلی الله علیه وسلم دا مرفوع. موقوف چاته وای ما روي عن صحابي قوله او فعله چې د صحابي قول یا فعل نقل شي. قال ابو بکر، قال عمر، قال عثمان، دا غیر اقوال چې نقل کې دي ته حدیث موقوف وای. مقطوع چاته وای ما روي عن تابعين قوله او فعله د تابعین قول یا فعل نقل کې دي ته سوای دي ته مقطوع وای. المعنعن، معنعن کم حدیث توي ما يقال في سندي فلان عن فلان، فلان عن فلان عن فلان چې پکې وای دي تسوي معنون وای. یا روایت د تلمیذ وی د شیخ نه پتا سه د پسره چې دلالت په سما نه کوي صراحتا لکه قال فلان. معلق کم حدیث توي ما حذف من سنده واحد فاكثر، د سند نه یو یا دوه راویان کټ شوي دي ته معلق وایي. منقطع کم حدیث توي ما حذف بوسط سنده واحد، چې د سند په منځ کې یو راوی کټ شوی. مرسل چاته وایي ما حذف من آخر سنده، چې د سند د اخر نه حذف شوی. لکه تابعی وایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، صحابي کټ د منځ نه. معضل چاته وایي چې د سند نه دوه راویان کټ شوي. نورم ډېر اصطلاحات چې په همدې به اکتفا وکړو. هلکه یو داسې حدیثي چې هغه خلکو د ځان نه جوړ کړي هغې ته موضوع وایي. څه ورته وایي؟ موضوع. او داسې ظالمان تیر شوي دي چې هغوی به موضوعي احادیثونه ذکر کول، یا د پیسو د ګټلو دپاره، یا د بادشاهانو د خوشحالولو دپاره، او یا د خپل مذهب د تایید دپاره چې زما مذهب او زما خپل تایید وشي. دا مختلف اسبابو چې خلکو په رسول الله صلی الله علیه وسلم د دروغو احادیث جوړ کړي دي دې ته موضوعي وایي. لیکن زمونږ د دین عالمان راوچت شوي دي او مختلف کتابونه یې لیکلي دي په دې موضوع باندې چې په هغې کې موږ ته دا ښودلي دي چې دا موضوعي احادیث دي. په دې ګڼ کتابونه لیکل شوي. اول کتاب الاباطیل د حافظ حسین ابن ابراهیم الجزقانی لوی محدث دی. د دې کتاب الاباطیل دې کې موضوعي احادیثونه ذکر شوي. دا حدیثونه دروغ. دیم نمبر الموضوعات د ابن الجوزی. لیکن ابن الجوزی د حدیث په جرح او تعدیل کې لږ متشدد و. دریم اللعالی المصنوعات د حافظ جلال الدین سیوطی. دریم څلورم نمبر تذکرة الموضوعات د محمد ابن طاهر. پنځم القواعد المجموعه د شوکانی. شپږم موضوعات کبیر د مولا علی قاری. داسې نورو عالمانو په دې موضوع کتابونه لیکلي دي چې په هغې کې تا ته موضوعي احادیث ښیي. آخري بحث زمونږ وجود تحمل حدیث. شاګرد چې د استاد نه احادیث نقل کوي دې ته تحمل وایي وړي. د دې مختلفې طریقې دي. اوله طریقه قرة الشیخ. قرة الشیخ دې ته وایي چې استاد احادیث وایي او شاګردان یې اوري. دا طریقه په تحمل حدیث کې صيغه د سمعت او حدثني او حدثنا
او اخبرني او اخبرنا دا ټول الفاظ بیا استعمالولای شي چې استاد وایي او شاګردان یې اوري. دا یوه طریقه ده. دیمه طریقه قرأت علی الشیخ. قرأت علی الشیخ دې ته یو شاګرد لګیا دی، استاد یې اوري او نور شاګردان یې اوري، او بیا لږ لږ تشریح په منځ کې استاد کوي. دې ته قرأت علی الشیخ وایي. امام شافعي او امام احمد او نسائی او مسلم وایي حدثنا به نه وایي ځکه دا دروغ دي. استاد خدا ته بیان نه دی کړی که نه، حدثنا خدا معنا چې استاد ما ته بیان کړی دی. لیکن امام بخاری، امام مالک، امام ابو حنیفه او جمهور محدثین وایي د حدثنا صیغه دلته استعمالولی شي. دریم نمبر مناوله ده. مناوله دې ته وایي استاد خپل کتاب شاګرد ته ورکړي چې د هغه روایت یې لکه دا واله ما نه روایت کوه په دې. څلورم نمبر مکاتبه ده. استاد لیکلي احادیث شاګرد ته ولیږي چې د شاګرد یقیني چې دا لیکل د استاد دی نو دا صحیح ده. دې ته څه وایي؟ دې ته مناوله وایي. پنځم نمبر اجازه ده. استاد شاګرد ته وایي تا ته زما په پلانکي کتاب کې اجازت دی، بس حدیث نقل کوه. اجازه په څلور قسمه ده. هلکه اوس طالبان کوشش نه کوي د اجازو پسې ډېر ګرځي. ګرځي که نه ګرځي؟ پلانکي راته اجازه کړی که خپل کمال ځان کې پیدا کوي، په اجازو کار نه کوي. صحیح ده که نه؟ اجازه په حدیثو کې څلور قسمه ده. یو اجازه من معینن لمعینن فی معینن. معین ته په معین کې د معین د طرفه اجازت یو. لکه یو لوی شیخ تا ته ووایي چې تا ته زما په بخاري شریف کې اجازت دی. د معین نه اجازت وشو په معین کې چې بخاري شریف دی معین ته. دیم نمبر اجازه ده من معینن لمعینن بغیر معینن. معین استاد معین شاګرد ته اجازت وکړي په ټولو احادیثو کې، بغیر معین کې زما چې څومره روایت دي تا ته اجازت. دا دواړه اجازې محدثین قبلي دا مقبولې دي. بیا دا شاګرد د استاد نه روایت کولی شي په دې اجازې سره. دریم نمبر اجازه ده من معینن لغیر معینن فی معینن. دا عام علما قبلی اگر چې اختلاف پکې شته. یو عالم راشي او جلسه کې ډېرو خلکو ته ویل که تاسو ټول ته بخاري شریف کې زما اجازه شوه د معین نه غیر معین ته چې د جلسې خلک دي په معین کې چې بخاري شریف. څلورم اجازه ده د معین نه غیر معین ته په غیر معین کې. دا نه ده قبوله. اوس یو محدث راشي او جلسه کې خلکو ته ووایي چې تاسو ته زما په ټولو حدیثو کې اجازه ده، غیر معین کې اجازه ورکړه. دا نه ده قبوله. هلکه تاسو پرې پوه شئ. شپږم نمبر اعلام الشیخ. اعلام الشیخ دې ته استاد شاګرد ته ووایي زما دا روایات دي تا ته اجازه ده. نه لیکلي نه ویلي. دې کې اختلاف ده چې اعلام الشیخ په قبلي کې او که نه په قبلي کې. بعضې وایي قبول دی او بعضې وایي نه دی قبول. اووم نمبر وصیت دی. استاد شاګرد ته وایي که ستا زوی وشو نو بخاري شریف کې ورته زما اجازت دی. دې ته وصیت وایي. تا که زوی پیدا شه او هغه لوی شه نو زما د طرف نه بخاري شریف کې ورته اجازت دی. هلکه نه معاصرت شته، نه سماع شته، نه ملاقات شته. اتم نمبر وجاده ده. شاګرد د شیخ کتابونو کې احادیث ګوري او هغه ورته د دې اجازت نه دی کړی او د دې شیخ نه دی نقل کوي. خط هم پیژني، الماره معلومه ده چې دا د شیخ لیکل دي. په شیخ نه په نورو کتابونو کې سبق هم ویلی خو دا حدیث یې نه دي ویلي. نو دا د استاد نه نقل کولی شي که نه شي نقل کولی. نو عالمان وی محدثین وجاده که مقرونه بالاجازه وی مقبوله ده او که مقرونه بالاجازه نه وي نو نه ده مقبوله. هلکه تاسو پرې پوه شئ. مسند احمد کې ډېر داسې احادیث دي
امام احمد ابن حنبل زوی وی وجدت بخط ابي د پلار په خط کې مې دا حدیث پیدا کړی اجازه یې ورته نه ده کړې دي ویلي نه دي یو سړی وجدت بخط فلان د پلان کې په لیکلو کې مې دا حدیث پیدا کړی دی هلکه تاسو پې پوه شئ زما په دې خبرو دا خبرې ستاسو خلاصې شي خبرې خو بلا ډېرې دي او خو بس دې باندې به اکتفا وکړو زه تاسو ته په دې ځای باندې سبق بس کوم سبا زه تاسو ته سند وایم چې زموږ د مشکات شریف سند څنګه دی او درته دا کوشش کوم چې د مشکات شریف دا خطبه کوله ختمه کړمه د حدیث پورې چې انما الاعمال بالنیات او انشاءالله بله ورځ به حدیث دی انما الاعمال حدیثو کې مقصود ته به ځان رسو هغې کې به تشریح کوو ستاسو خوښه ده انشاءالله